الكل اول الطرافي مشران زمانان سجيري زمان بندي السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساسو إمان تسلامكم ساسو من تسلامكم ساسو غيرت تسلامكم ونصف يزمد تكوم دائتي الشهيد مشمان تاسو تنم سلام كريم د پاتال شهید مشمان تاسو ته نن سلام کوي د پاتال شهید مشمان تاسو ته نن سلام کوي هغه مشرانو روحونه نن یو بل په سنګر سره وتي زما استا وینه هغه خلک د قدر کېدله زما استا په وینه نوی ته ولاړ شوي دي زما استا په وینه غیرت کوي اغه یو د سراوی چې ما در تمین نو ته پښتون کوم بنت نه لرې یو اورن په دې ویډیو ته پوس کوي او هغه ته ونه اړ دی او اوس یو عمر کې په سراوی چې ما ته انصاف راکې خپل ځواني ته به اور ورکوره خو ته ته انصاف نه غواړې پلزان ما پیٹرول نه تر دې د خپل پښتنا مور او خورتا انصاف نه وایي دغه خبره هم مون ته شوال اوستا چې نن تر هغه اوستیز تا اوستیز تا مجبور شولې اور نو ډیر واضح ته راته زموږ افغان او د کاری افغان دایته کومه پروش کوي هغه ډېر من کیږي نن هم ځای پر ځای خرچ لګېدلې او خلک یې مانی کړی وي بیا هم پر زرګونو خلک راغلل او کالیا چیلنجر کوم کالیا چیلنجر کوم یو منت تپاره هم تپاران چې په کسانو میدان دے پتہ میدان دے تا لائے کے کوئی کچھ نہیں